سواد سعید شریف کے دا حکومت مخالف گوندن اتحادی پی ڈی ایم جلسہ دیوگدی دمی رستا پدا سے حال کی اشوا چتر دو مہم اتحادیان پاکستان پیپل پارٹی عوامی نیشنل گوند جدا شوی دا پی ڈی ایم مشر او دا جمعیت علماء اسلام مرکزی امیر مولانا پدل رحمان جلسے تا وینا کی ویل چی دغه دا حکومت پزید دیو نوی تحریک آغاز دے دیر شلک و نزیاد برسر روزگار ملازمین دا ملازمتون ہوئی استر او دے وی جزم نوکریان ورکوم تاخو پاکستان تو یہ پیسہ لانا ہو رہا بجٹ کے دے پاس کل دروغ دے قوم دے ہوئے اول بجٹ کے دے سالانہ ترقی تخمینہ ہو خودنا اگر دروغ ہو خودنا دیر دن دے بجٹ پاس کر صفر لانا دے لانا لے جلسے تا دا پاکستان مسلم لیگ نوم صدر او دا پنجاب پخوانی وزیر اعلی شہباز شریف ویل چی اس وقت راغلے چی اولس دا موجودہ حکومت پزید را پاسی ملی عوامی پارٹی بشر محمود خان اچکزئی وینا کی ویل چې دوی په سیاست کې د جرنیلانو او د استخباراتي ادارو لاسوهنه نه مني مخالف گوندونو جلسے پاڑا د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان بیان کی ویلی چې دغه یو ناکامه شوه مخالف گوندونو باندې د ولس باور نشته او دغه سیاستوالو په تیر وختونو کې کرپشن کړي موجوده حکومت د ولس په ګټه کې ده نیاز احمد خان مشال ریډیو سوات